د هسکی مینې ولسوالۍ په ګورګورۍ او پاپین سیمو کې د شاهین پنځه شمالیاتو په ترڅ کې یولس داعش وسلوال وژل شوي او نه نور ټپیان شوي دي. همداراز د کوټ ولسوالۍ په سیپای او باندر سیمو کې یولس داعش وسلوال وژل شوي او د دوست نبی په نوم د دوی یو غړی له وسلو او مهماتو سره یو ځای ژوندی نیول شوی دی. ننګرهار والی ګلاب منګل وایي عملیات بریالي روان دي او زیاتوي چې په کوټ ولسوالۍ کې شاوخوا پنځه کلي چې د داعش وسلوالو په ولکه کې د هغوی لشتونه پاکی کړي او د غرس په هسکمینه ولسوالۍ کې د داعش یو قرارګاه لمنځه وړې ده. الحمدلله عملیات په دواړو جبهو کې هم په کوټ کې او هم په هسکمینه کې په ډېرې کامیابۍ سره روان دی او هم د کوټ په ولسوالۍ کې څلور پنځه لویې قریې او سیمې د داعش له وجود څخه پاکې شوې دي او هم په هسکمینه کې د پاپین تر ښوونځي پورې چې هلته د داعش لومړی کرخه وه یا د داعش یوه قرارګاه وه هغه د داعش خطونه مات شوي دي. والی ویل په ترسره شوو بریدونو کې ملکی وګړو ته کوم زیان نه دی اوښتی خو په یادو عملیاتو کې دوه تن افغان سرتیری وژل شوي دي. متاسفانه تر اوسه پورې زموږ د وسلوالو ځواکونو څخه دوه تنه شهیدان شوي دي په دغه عملیاتو کې او زه باور لرم چې عملیات په کومې کامیابۍ سره چې په تیرو دریو ورځو کې روان دي انشاءالله په نږدې ورځو کې به نورې زیاتې لاسته راوړنې او کامیابۍ ترلاسه شي. د دغو عملیاتو پر مهال ګډو کورنیو ځواکونو شپږ شدد د چاودېدونکو توکو وسایل او درې حلقې ماینونه هم کشف او له منځه وړي دي. د شاهین پنځه ویشت عملیات شاوخوا څلور ورځې وړاندې د ګډو کورنیو ځواکونو له لورې په ننګرهار کې د داعش ځپلو په موخه پیل شوي دي چې تر دا مهاله یې تر لسو زیات کلي د داعش له شتون څخه پاک کړي دي. فقیر محمد فقیرزی، انعکاس راډیو تلویزیون، ننګرهار.